Gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa lama jalan cerita? Dua tahun ni. Ha. Baik. Taksim Bhui. After his sick distance announced a new faction. जब उसके नाराज अराकीन ने यानी धड़े ने ऑफिशियली स्प्लिट पश्तूनख्वा में रस्मी तौर पर तकसीम हुई है इसका मतलब है तकसीम होना भाई सलीम शायद पैदा द पश्तूनख्वा मीडिया ऑफ पार्टी वाज फॉर्मली डिवाइडेड ऑन ट्यूसडे आफ्टर इट्स से डिस्टेंस अनाउंस سلام زوشه بخير شكرا بخير راغي نسكول الحمد لله بخير راه رسيد سانغ اسوي زو بابا فكلاس كي باول نمبر بيا رقم يا راه زنده با ترى كذا برشي زو غورو دلتا ورتو غورا بچي سو كيما پان سو اسي وليدي يا راه زو زنده با زنده با زو دارنګ سبكون زما بو امید لتاوي زو او بابا تاسې له ما سره یو کال کړی وي تا ویل زه که چېرې په اول نمبر راخې زه دا د موټرسایکل ته راخم ډېر وار د کونونه کړي ولو
هو ول بلا ور موټرسایکل راخه زه موټرسایکل څنګه کای اسکیډنټون دی اکسی دی ته ما اخر وچاته لکوی مړ سپ دروسل ته ما وچاته لکوی یا بابا موټرسایکل براخه کولونه ډیر کړی دی لدی ورګه خامه خراخه یا زه موټرسایکل څخه ګرانیان دی اکسی یا بابا کولونه کړی دی موټرسایکل براخه زه بس ته نظر به وتا ته زه وګزارې موټرسایکل درواخه یا بابا ګوته به زبر شم هغه موټرسایکل براخه یا زه دا بد خوینه ما کو دا یا بابا یا راب یخه خامه خدی راخه شدی زه بس ته نظر به خامه خد راي به خمه یار بابا راز زو سکوټر اخو موټرسایکل ودر زه سبب یو اخو مړس یا بابا اوس اوس یو سخترم نه دی ما دوري مهنت وکي بس کول کی دوري مهنت وکي په ګر کلاس کاول نمبر راخه ما اور بیا ته موټرسایکل نه راخه زو دا دا تا خپل مهنت کړی دا به ته غټ افسر یې موږ بچاته لکه موټرسایکل دراخم ته سبا ته ودر زه سم بابا سبا بیا راخه زو دا خپل ډیمسي سنبالک شیش دا بس په کلاول وکالش کې داخلا اخي زو به ان شاء الله علیم په کار درځي تاله اوکي بابا سبا بس کوټر راخه ډیر سوال خو مه نتم کړی دی سکوټر اکلری مې کدا یو سکوټر دی وروا بیا خم سبق سر بیا شوق پیدا سی نور هم بس به سم معلومه د عالم مهربانه دی غټ افسر ولا گاجا غو ولا گاجا نه ولا مهربانه دی Тем на супер джет. Ну, его баджада, а галак вратанасы. Вот баба из квартир барахи, че из квартир бурахов. Зам ты аром. غني خوڑ دا سغم ندارو لری نتم کل جهان دسترگی سترگی نشت سترگی دا سنم غني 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 خوڑ دا سغم ندارو لری نتم کل جهان دا موټرسایکل په څو دی دا موټرسایکل په یو لک شل زره روپۍ دی هغه یو په څو دی هغه یو په اتیا زر په بابا په سور کلر کې نه اخم په تور کلر کې زه یې سور موټرسایکل واخه سور شم موټرسایکل دی کلرم شم ستا تور کلرم سم دی راس دا موټرسایکل دی په 150000 روپۍ دی تور کلر دی شم موټرسایکل دی دا وګوره زه دا موټرسایکل د خوښ دی او بابا دا مو خوښ دی ښه او ډیر خوند یې مرا کړی اچھا بس استاد موږ تر دغه ځای اور بیا یو چلو یو ګویرو کسایو چې زلم سر پکښې دی او چر کاغذ دی دا ډېر شمو بابا سید سید بابا خوش مده خوش دی بابا زه زه پیسې ورکو ودر بابا یو ور بیو ګور اچھا زو بابا سی وګو ته وګور زه ته دروانک ترغه ځای بوز Thank you.
شریف صاحب او رور جان خیر یم نیٹ راس لتا سملش کار دی خیر س کار دی وای شریف صاحب استاذوی لش در سرپوک نشی شان کی چرسونسکی سدریچونسکی شیشیسکی نشی دی لش خشای در سرپوک شیطانگارا شیطانیانی مکو سم زوی مدی تو شیطانیانی را تکه ادی شما کو د شو انجام بیا دای الک دا د زریب زوی نه دی مستر کی دا غز وی الک شرما جن ته پیټ سکه شاته و د وری عالم ما ته پلار خو نه راو شو اوس تر شو وی سپینستر کی سپینستر کی ما جګار وزه بلال ایلا که داس پینستر گیا لگ تی ایلا بس دخلی خون سر پخرا پیرا زا ورزه ورزه ما تا پلار خوی نرا وشوی وسی تایی را شو وش را تا وانا ساله که دزان زون مخرابه و داست آزمان خرابه پا بلشی باندی سیالی وکه پا سیگریتو چا سیالی نده کدی وزه بلال ایلا ما تا خوی مرا شوی ما تا پلارم نده را شوی تایی سو کیا پلار سن ما جا داد زریب بز بی بی زریب تا بیسا و بشو یار دا ډیر بد اخلاق هلک نو یا دا به زم پلار ته بی وایو پلار که چیر برابر کې زموږ له لاس دا وتل دی دا سکوټر دی کی ډیر تیز چلی یا بل ورځ پر ما دوری په سپیډ تار شوی او نن دا دی سیګریټ هم ټولې بی کی ډیر سیستر ګل بیا ورزونه پلار ته نه یایو ما ویل د زریب دکان ته بلار شو دا د زوی غبور ته وایو سبا زوی په نور نشو اخته کاجی نور بور خراب شي زری پاگا دینا سی رازا ورسو السلام علیکم سال دی زری پلالا طبیعت شدی امن دی شکر دی تسنگ شای جوری زری پلالا طبیعت شدی امن تسنگ شای بخیر یا برابر یا امن دی خیر خیر چینک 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 زریب لالا نور امن دی خوشحاله ټیک ټاکه شکر دی خیر خیریت استاد وادي ته شه بخیر شکر دی استاد وادي آباد اوس شکر دی خیر خیریت استاد وادي ته شه بخیر زریب لالا زه خو یو کوچنی ګیلې ته درته راغلی یم ستا زوی مو ولیدلې ډېر م سخت زړه په خپس وای سرچ خیر خیر را روانو په ګلې کې سیګریټ په لاس کې ولې د نشې په حالات کې وای زما خو ډېر سخت زړه په خراب سو نو زه درته راغلم ما ول دا زوی د لیش سمجاو کا ما یو څه پیړه مو والی په دا مو والی ما لیش سمجاو شي لیش مطلب په لیار روان سي دا ما ته ډېر بد اخلاق مو ژغې دی دا به نور سخت وای دا به دې وکړه په شی ولا سونه ور ماته وای یو بل وینځل سر د کم سکوټر ډیر په سپیډ چلی ابل ورځ په بازار کې راځه بس خدای یاس دې اکسیډنټ ته بچل زریب لالا ډیر مرګونه د موټرسایکل او د ځواني مرګونه دي ناڅاپي مرګونه دي دا ګرد د موټرسایکلانو زخه دي زوی ته لږ کښینه ولې نصیحت ورته وکړه کې دې ستا په خوله کې څه هغه وي اثر وي خدای ستا زوی خدای پاک لږ برابر کې لږ سم کې سید علا کور ودان کې سې او ماته دا حال را ورسوي کته مو ولا دا حال مو ماته چاره کوي هو سید الک سره الک چای واچو چای نه کولې چا در جاراج د جمی ټیم دی خوشاله اوسه دا سلام خوشاله ته سید استاد کور ودان چې تاسو مش خبره واورو ودا معنا دا کړه من کلام خوشاله ساته نه ما ټیم راو سي سي الله مراو الله مراو ما څه ما څه سي الله یار حال کمر ته ول استاد نه شي کوي هاي کسان دکان راغل یار دا سړیم په بر نه کوو علي اوس به دا کوم بیا په زوی په سیګر زمزه هم نه شي کوي یا کم نه کوي زه به بیا پسې ګرځم ته وده راشي ورته باسې پسې ګرځم به د بازار به پسې ګورم چې دی څه کوي څه نه کوي